بسم الله الرحمن الرحیم دا یو نوی مکس کنسپټ دی پکار دی چې تاسو ته کلیر وي ګوره نارملي که تاسو کار وکړو موږ وایو چې په کلاس کې موږ سره شي دوه قسمه ممبرز یو کلاس دی په دغه کلاس کې موږ وایو چې دوه قسمه ممبرز ډیټا ده او بلې موږ سره چې فنکشن دی دا فنکشن که تاسو کار وکړو موږ انسایډ د کلاس کتلی وو دا فنکشن چې کوم ډیفینیشن و موږ ډیفینیشن کتلی وو که نه دا انسایډ د کلاس وو دویمه خبره دا چې په فنکشن کې موږ دوه قسمه فنکشن کتلي وو نارمل فنکشن او دویم موږ سره چې و سپیشل فنکشن په سپیشل فنکشن کې موږ بیا ویلي چې موږ سره دوه قسمه فنکشن دي یو یې موږ سره کنسټرکټر دی او بل یې موږ سره چې بل ډسټرکټر دی اوس دا کنسټرکټر کې بیا موږ ویلي چې دوه قسمه دي یو یې موږ سره اووررایډډ دی او بل یې موږ سره چې اوورلوډډ دی په دغه کې موږ سره دوه قسمه دي یو یې موږ سره چې یو اووررایډډ دی او بل یې موږ سره چې اوورلوډډ دی اوس نارملي که موږ د نارمل فنکشن نه راشو نارمل فنکشن موږ سره چې دی ډیفاینډ دی دا کال دا په د نارمل فنکشن کې به ته دا کال کې په دغه کې دا چې کېږي دا موږ سره اټومیټیک کال کېږي په خپله باندې کال کېږي اوس که دا نارمل فنکشن دی او که موږ سره چې اټومیټیک فنکشن دی دا فنکشن موږ دننه مخکې ډیفاین کړي وو چېرته دا موږ یې ډیفاین کړي وو انسایډ د کلاس کوېسچن دا پیداویږي بله خبره ده چې موږ د یوزر ډیفاین فنکشن دننه مخکې چې کوم دا سټارټ و د یوزر ډیفاین فنکشن کتلی وو په هغه کې موږ ویلي وو چې د ده درې پارټس وو داسې ویلي وو که نه یو موږ ویلي وو چې یو ډیکلریشن وي دویم موږ ویلي وو چې ډیفینیشن وي او دریم موږ څه ویلي وو چې دریم یې موږ سره دا کالینګ وي په دا تېر چې کوم موږ کیسونه کتلي موږ چې کتلی موږ دا په یوزر ډیفاین آبجکټ کې څه شی دا دوه قسمه د فنکشن ډیفینیشن هم کتلی ورسره کالینګ هم کتلی دی کوېسچن دا پیداویږي چې آیا موږ فنکشن ډیکلریشن کړی شو په څه شي کې په یوزر ډیفاین آبجکټ کې په آبجکټ کې او که ډیکلریشن یې وکړو دا به ډیفاین کوو څرنګې کوم ځای کې به ډیفاین کوو نو دا نن موږ دا ګورو چې موږ سره په یو شي کې یو فنکشن چې کله په څه شي کې راشي په آبجکټ کې دننه او دا فنکشن څه شي چې دا ډیکلیر شي انسایډ په څه شي کې په انسایډ د کلاس کې دا به موږ کوم ځای کې ډیفاین کوو دا به موږ ډیفاین کوو آوټسایډ د کلاس مطلب ډیکلریشن انسایډ د کلاس آوټسایډ د کلاس کې موږ شي دا به موږ ډیفاین کوو په دغه کنسپټ کې موږ دا اوس دې ته موږ فنکشن جنرالایز ورډ وایي چې ولیکلو نو په فنکشن کې موږ سره دواړه قسمه فنکشن به موږ وکړو سپیشل فنکشن به موږ وکړو نارمل فنکشن به موږ په دغه اگزامپل کې موږ دا ګورو ګوره دلته اول دا چې کوم موږ دا فنکشن ډیفاین کړی و د کنسټرکټر والا دلته موږ څه ویلي دا څه شی وي دا یو فنکشن دی اول خو دا چې دا یو فنکشن دی کوم یو فنکشن دی دا ممبر فنکشن دی کله چې په خپله لیکل شوی وي نو هغه موږ سره بای ډیفالټ څه شي دا موږ سره انیشیلایزیشن چې زه یې ونه لیکم په خپله باندې چې دا سیلف کوډ وي مطلب دا چې دا په پروګرامینګ کې دا په خپله لیکل شوی وي چې انیشیلایزیشن کې دا مطلب دا چې دا موږ سره میموري الوکیشن کې memory allocation موږ سره دا کار دی دا ډیفالټ چې کوم کنسټرکټر دی اوس که دا ډیفالټ کنسټرکټر چې موږ دلته یو ورډ استعمال کړو ډیفالټ دا ډیفالټ کنسټرکټر که موږ په خپله باندې ولیکلو نو دلته موږ څه دلته موږ اووررایډ یې اوس د ډیفالټ کنسټرکټر چې کله لیکم ډیفالټ موږ ورته څه ویلی کله چې د فنکشن د کنسټرکټر چې کوم موږ سره سیګنیچر دی دا چې شي دا چینج نه شي الله دا چې موږ سره دا سیګنیچر دي دا به داسې امپورټنټ چې دا چینج نه شي دلته موږ ډیفالټ کنسټرکټر یې نارملي فنکشن خو موږ په خپله باندې اچوو نو اوس موږ او بل د کنسټرکټر په پراپرټي کې موږ څه ویلي وو چې د فنکشن نامه دا به د څه شي په شان کې وي دا به د کلاس د نیم په شان کې وي پیرامیټر کې به ویلي وي یا به نه وي چې نه وي نو دا ډیفالټ شول کله چې دلته ویلي نه وه نو دا ډیفالټ کنسټرکټر شول که ویلي وه نو دا یې موږ سره اوورلوډډ کنسټرکټر شول او دلته یې موږ سره په کنسټرکټر کې نو ریټرن دلته یې موږ سره شی ریټرن ویلي موږ سره ویلي دا یې پراپرټي اوس یې ګورو په دغه پروګرامینګ ایگزامپل کې موږ چې وکړو موږ لکه څرنګه موږ دلته وایو چې موږ سره ممبرز وي پکې ممبرز دوه قسمه یي ډیټا هم وي فنکشن هم وي
ډیټا خو نورمالي موږ داسې هر وخت کو چې دا پرایویټ نه لاندې شي کو دلته اوس که تاسو خیال وکړو مو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ جوړ ټریول په نامه باندې مطلب دا چې دغه کې به انفارمیشن مینیپولیشن کیږي د ټریول ریلیټډ اوس په ټریول کې موږ څه شی وکړلو ډیټا په کې واغسته کیلومتر او هارس دا دغه ډیټا ممبر شول اوس په دغه کې چې ډیټا راځي نو دا ډیټا به موږ سره یا په کنسټرکټر راځي یا په ممبر فنکشن راځي نو دغه لپاره مو څه وکړلو مو څلور قسمه فنکشن واخستل یو سپیشل دوه نورمال دا سپیشل فنکشن ته کوم وګورئ دا څه دی کنسټرکټر دی کنه ګوره دلته ټریول ته وکسه اول خدا چې د فنکشن ریټرن ټایپ نشته دی چې نشته دا پیله نه غني خانه شي د پوره ته لو د کنسټرکټر سایډ دی دا کنسټرکټر پوسیبل دی یا غلطی شوی یا کنسټرکټر دی اوس په دغه صرف ریټرن ټایپ نه لګیدو ته نشي ویل دا کنسټرکټر دی یو ساين فولفیل کړلو دویم چې شی ته به نیم وکسي چې د کلاس نیم او د فنکشن نیم سیم دي کنه چې دا دوا شي نه پکې ملاو شي دا انشور شو دا کنسټرکټر دی اوس کنسټرکټر کې ټایپ دی کوم کنسټرکټر دی ته به پیرامیټر وګوري که په پیرامیټر کې چې شی نه وینو دا ډیفالت کنسټرکټر دی اوس دا موږ سره چې شی دغه موږ ډیفالت کاپی کنسټرکټر یو دا ډیفالت کنسټرکټر شو اوس ډیفالت کنسټرکټر دا موږ سره چې شی دی دغه موږ څه یو ډیفالت کنسټرکټر هیډر دی یا ورته موږ ویلې شو دا ډیکلیریشن دی ډیکلیریشن موږ سره په څه شي باندې په سیمی کولن ختميږي کنه ورته په ډیفینیشن او په ډیکلیریشن کې څه فرق دی کله چې موږ سره سیګنیچر ولیکل شي او په سیمی کولن ختم شي ډایرکټ دا به ډیکلیریشن وي دغه موږ فنکشن هیډر هم یایو یا فنکشن پروتوټایپ هم ورته یایو کله چې موږ د سیمی کولن نه مخکې کرلی بریسز ویو څه لاین اف کوډ وي دغه موږ ډیفینیشن یایو دلته خو موږ سره لاین اف کوډ نشته نه بلینک شته او نه لیکلې یې موږ سره کرلی بریسز شته چې نشته دی نو اټ مین چې دلته موږ سره دغه ډیفالت کنسټرکټر ډیکلیریشن شوی دی چې ډیکلیریشن شوی ډیفینیشن به آوټ سایډ موږ دلته څه وویل چې کله چې ته ډیکلیریشن ان سایډ وکړي ډیفینیشن به آوټ سایډ دی کلاس کې بیا موږ سره یو انپوټ فنکشن دی اوس دا انپوټ فنکشن کوم وګورو ریټرن ټایپ دی دا سپیشل فنکشن نه دی ځکه چې ریټرن ټایپ یې موږ لیکلی بل خبره دا چې دغه موږ یو مینینګفول نامه ورکړی انپوټ اټ مین چې دا د ډاینامیک انیشلایزیشن د لپاره موږ سره از ان انپوټ فنکشن استعمالیږي او بل کوم وګورو په دغه فنکشن کې دلته موږ سره صرف د دغه سیګنیچر راغلی څه مطلب چې کوم ځای کې دا کال کیږي په کال کېدو کې به دا انفارمیشن وي چې دلته به واپس د فنکشن نه ویلیو نه رادرومي ریټرن سټیټمنټ به په ډیفینیشن بلاک کې نه وي بل دا چې دا به موږ سره ډیټا انپوټ کوي بل دا چې کوم ځای نه کال کیږي یو ځای نه به ډیټا نه وړي لکه په تیر کې تاسو ته مو سیټ فنکشن وخاله وو په کال کېدو کې موږ پکې ډیټا لګلې وکنه نو دا مطلب ډیټا وړوم ولا فنکشن نه دی دا به کوم ځای کې چې دا فنکشن ډیفاین شوی ډیټا په موضوع کې ډاینامیک انپوټ کوي بیا موږ سره دا شو فنکشن دی او بل دا چې دغه پسې ډایرکټ ډیفینیشن بلاک نه لیکل شوی اټ مین چې دا موږ سره یو نورمال فنکشن ډیکلیریشن دی دا موږ سره چې دا ډیکلیریشن دی یو ممبر فنکشن ډیکلیریشن دی بیا دا شو فنکشن کا وګورئ دا مونږ دغه شانته دی ویلیو نه وړي ریټرن کوي هم نه ویلیو ډسپلی کوي چې کوم ځای کې دا ډیفاین شوی دی دا یو ممبر فنکشن دی ډیفینیشن بلاک پسې مونږ لیکل اټ مین چې دا ډیکلیریشن دی او کله ډیکلیریشن مونږ وګورو په دغه کرلی بریسز کې د نه دی دغه وجه نه مونږ چې دا ډیکلیریشن انسایډ دی بلاک دی په کوم بلاک کې په دغه بلاک کې چې دا مو سلیکټ کړل دا سور چخکاری دا سي مونږ سره دا اوس وکسي دا یو بل سپیشل فنکشن شولو په نورمال کې دا سپیشل شولو څه مطلب سپیشل شولو ګوره نورمالي که تاسو خیال وکړو په پیرامیټر کې به موږ اوسه پرې څه ورکاله یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ نو ورکړي کنه بلټن ډیټا ټایپ انټیجر فلوټ کریکټر دا اوس دلته موږ څه ورکړلو په دغه پیرامیټر کې دا موږ سره یو سپیشل فنکشن دی د څه شي په واجب باندې ځکه چې دغه په پیرامیټر کې یوزر ډیفاینډ type pass key is a data member user defined data type دا پکې pass key is a member دا پکې is a member یا مطلب دا is a parameter هم موږ لیکلی شو is a member هم لیکلی شو is an argument هم لیکلی شو دا ټول یو مقصد دی اوس دا موږ چې وکړلو دلته دا بلاک مطلب دا چې په دغه کلاس کې دا څلور قسمه فنکشن دي یو بیخي سپیشل دی چې کال کیږي نه دوه نورمال فنکشن دي دا په نورمال کې سپیشل دی سپیشل ان ا سنس چې دغه مخکې مونږ په بلټن ډیټا ټایپ کتلی وو دا اوس څه شی وړي دا کمپلیټ آبجیکټ وړي مخکې به صرف په فنکشن کال کې ډیټا تله اوس د ډیټا سره فنکشن هم سي
ځکه چې په دغه ټریول کې خو موږ سره ډیټا او فنکشن دواړه دي کنه. زه به راشم اوس په ډیفاین کوم دا فنکشن آوټ سایډ دی کلاس د کلاس د ټرمینیشن نه بعد کلاس دلته ټرمینیټ شوی کنه. نو دلته اولنۍ کار مو څه وکړو دا ټریول څه دی دا یو کلاس دی کنه. دا کوم دا یو دا اصل کې ډیفالت کنسټرکټر دی. دا ډیفالت کنسټرکټر د کوم کلاس ممبر دی دا ټریول دلته مو لیکل ګوره اول خو دا چې جنرالایز سینټیکس مو نه لیکلای ریټرن ټایپ نه لیکلای چلا ځکه دا ریټرن ټایپ شته نه دی. ریټرن ټایپ خو مونږ ته لیکو چې د کوم کلاس ریټرن ټایپ وي د کنسټرکټر خو ریټرن ټایپ نه وي مونږ به د ریټرن ټایپ پسې د کلاس نامه لیکل نو چونکې دغه کې ریټرن شته نه مونږ ډایرکټ کلاس نیم ورای دغه څه تاسو ته جنرال سینټیکس وغو ای کلاس نیم چې کله مونږ کنسټرکټر ډیفالت یا اوورلوډډ کنسټرکټر آوټ سایډ دی کلاس ډیفاین کوو نو مونږ سره سینټیکس دا دی کلاس نیم فل کالن وې دغه نه بعد به څه شی ولیکي د کنسټرکټر نیم به ولیکي چې کوم د کنسټرکټر نیم دی د فنکشن والا دا به ولیکي دغه نه بعد به شي چې دغه کوم مطلب دا کرلی بریکټ به ولیکي په دغه کې به ملټیپل لاین ولیکي دا برابر کې دا موږ سره نو موږ څه کړی دی اوس په دغه کې موږ دا کوم دوا ویریبل دی کیلومتر او هارس دا موږ د څه شینه مطلب دا چې ما سیم کوډ چې کوم په خپل پکې وي موږ ولیکلو چې موږ ولیکلو اټ مین چې دلته موږ څه وکړلو موږ د ډیفالت کنسټرکټر اووررایډینګ وکړلو دا کوډ پکې په خپل وی چې دلته کوم موږ ولیکلو خو موږ پکې ولیکلو چې موږ پکې ولیکلو نو دا موږ لیکلې شوی کوډ ته موږ څه دغه موږ اووررایډینګ یو ډیفالت کنسټرکټر اووررایډینګ ډیفالت څه ځکه چې موږ په سیګنیچر کې چینج را نواستو اووررایډینګ څه ځکه چې دا کوډ پکې وی خو ما خپل ولیکلو ممکن دی چې په ون لاین کې لیکي ما په یوس ملټیپل لاین کې ولیکلو نو دغه موږ ځکه چې اووررایډینګ دا خو موږ څه وکړلو آوټ سایډ دی کلاس ډیفالت کنسټرکټر دا موږ ډیفاین کړلو اوس پروژو د ممبر فنکشن لا په ممبر فنکشن کې ډیفالت چې کومې موږ سره ریټرن ټایپ دی عام ولیکلو وایډ ځکه چې د انپوټ فنکشن کې ریټرن ټایپ وایډ وکړه دا په کوم کلاس کې دی په ټریول کلاس مو ولیکلو دلته په دغه سکوپ ریزولف کړلو د انپوټ والا انپوټ فنکشن سکوپ ریزولوشن دا فنکشن دی په یو کلاس کې چې نامه ټریول دا انپوټ کیلومتر او انپوټ هار مطلب څومره کیلومتر د څو غنټو کې ټریول کړی دی بیا موږ چې وکړلو پسیم دا ډیفاین شولو شو فنکشن هم ډیفاین کړلو په شو کې به شي چې تو دمره کیلومتر په دمره غنټو کې ټریولینګ کړی دی بیا موږ چې کوم موږ غواړو چې موږ د دوه آبجیکټ ټریولینګ سره جمع کو او ډیسپلی کو چې څومره دی نو دا لپاره موږ چې وکړلو ریټرن ټایپ یې نشته ټریول کلاس ته مطلب دا فنکشن د ایډ والا په ټریول کلاس کې دی او دا انټرنلی چې کوم ځای نه دا کال کیږي یو ځای نه بزون سره د ټریول کلاس یو آبجیکټ راوړي اوس چې دا آبجیکټ راوړي نو دا آبجیکټ والا ډیټا به ډایرکټلی انیشلایزیبل وي مطلب دلته به ډایرکټلی اکسیسیبل وي او چې دا کوم سره جمع کینو دا به موږ دغه لپاره څه وکړو دلته موږ د ټریول کلاس یو آبجیکټ وکړو ټي د ټي مطلب د ټوټل څومره ټریول تا کړی دی نو موږ څه وکړو په دغه ټي کې چې کوم کیلومتر دی په دغه کې ډیټا مطلب کیلومتر د خپل ولا ډایرکټلی اکسیسیبل دی ګوره دلته چې کوم دوه آبجیکټ دي نو شرط لاندې وخام چې کال کیږي څنګه چې په کوم سره کال کیږي ډایرکټلی اکسیسیبل دی او چې کوم باندې په پیرامیټر کې لګل شي موږ دلته په څه شي باندې اکسس کوو دلته موږ په پی کې د نن چې کوم په دغه پی کې د آبجیکټ کې د نن چې کوم کیلومتر دی دلته ته ډایګرامیټیکلی وخام بیا به تاسو ته آسان شي او په دغه هار کې چې نن کوم مطلب په پی کې د نن چې کوم هار دا جمع کړه دغه هار سره او په دغه کې واچوا نو په ټوټل ټریول کې به چې کوم کیلومتر دی کیلومتر به پرینټ کی چې کوم هار دی به هار پرینټ کی زب مین فنکشن لراشم ګوره دلته مو چې وکړلو مو درې قسمه آبجیکټ جوړ کړل دغه تفعیل هر ضرورت نشته دا نه بز چې وکم دا ما ختم کړلو یو مې چې کو چې مو څومره ټریولینګ کړی تو څومره ټریولینګ کړی دا دوه آبجیکټ شول اوس مو څومره کړی زب خپل انپوټ کم چې مو دمره ټریولینګ کړی په دمره کې تو څومره کړی ته خپل انپوټ کې دواړو څومره کړی اوب سره زب چې په د فنکشن سره سم کم نو ما په انپوټ باندې انپوټ په شو م ډیسپلی کړلو په دغه باندې مسره ایډ کړل دا ما ولا چې څومره ټریولینګ دی دا جمع کړه تو ټریولینګ سره ډیسپلین کې چې څومره دی زبر روشم دا بزت شي کم کمپایل وکم کمپایل مکړو کمپایلیشن کې څه ایرر نشته دی د بنګ څوکي دلته مو دا کمپایل کړلو چې ایرر پکې نشته رن مکړلو چرن مکړو مو ته چې خپل کیلومتر لیټس د 180 کیلومتر مزال مو کړی په څومره ټایم کې دا په لیټس په 2 غنټې کې مو کړی دی شو یکړو چې تو 180 کیلومتر په 2 غنټې کې کړی دی
بیا تخپل انټر کا فور ایگزامپل 190 په څومره کې په 4 غنټو کې تو کړه انټر مکړو چې انټر مکړو ګوره دلته تو ولا وخلو چې تو ټریول کړه 190 کیلومتر په 4 غنټه کې دوړو څومره کړه دی 360 کیلومتر په څومره کې 370 په 6 غنټه کې وکړه هم ده کنه دا څه ده مطلب دا 180 او 190 سره جمع کې 370 او 2 سره جمع کې او دلته اوس که تاسو خیال وکړو موږ سره په دغه پروګرام کې دا کومه ډیټا چې موږ سره دلته راغلې ده دا اصل کې د ما والا ډیټا ډایرکټلی اکسیسیبل ده چې کوم په پیرامیټر کې موږ لګو دلته په پیرامیټر کې ولاګل کنه چې شی ولاګل یو کمپلیټ اوبجیکټ هم ولاګل ګوره دا اوبجیکټ دی کنه ګوره دلته به تاسو ته ولیکم چې په دغه کې مو ډیکلیریشن د اوبجیکټ وکړلو چې شی مو وکړو د اوبجیکټ ډیکلیریشن مو وکړو چې اوبجیکټ ډیکلیریشن مو وکړو په دغه کې دوه قسمه شیونه ممبر جوړ شول ممبرز پکې دوا یو ډیټا دویم فنکشن په دوړو اوبجیکټ کې ډیټا هم شته او فنکشن هم شته اوس موږ دلته ویریفاید کړل په دغه مای انپوټ سره مو شی وکړل دا ډیټا انیشلایز کړل یا په مای شو باندې مو شی وکړل دا فنکشن دی کنه دا مې ډیسپلی کړل په یور کتو کې دا دوړ اف شینه نو راغلی ډیټا نو ته دا بدلته په دغه به ایرر کاله ته چې کوم مطلب ډیټا ممبرز دی په دغه انپوټ باندې انیشلایز کړل په دغه شو مې ډیسپلی کړل اوس دلته خو موږ سره یو صرف انپوټ او شو فنکشن نه دی اډ فنکشن خو شته او موږ دلته وایو چې دا دوړه د ممبرز دي چې ممبر دي زیکه په مای باندې کال کوم او په یور باندې کال کوم ولا به سیم جواب راکړي فور ایگزامپل دلته مو ولیکلو چې یور اتوله چې څومره ډیټا دا شی وکړه مو ول سره جمع کا نو دا ما خبره چې مخکې شی او ورستو شي زبر ریکمپایل کوم د ځکه چې چینج م پکې وکړلو ریکمپایل مکړو څه ایرر پکې نشته دی دا به زری رن کم فور ایگزامپل مو 100 په 4 غنټه کې وکړلو او ته 90 په 6 کې وکړو په 3 غنټه کې وکړو انټر مکړلو او دا څومره شولو 190 شولو ټایم څومره شولو مقصد مدا چې مو سره چې کومه ډیټا سره ته فنکشن په ډاټ اپریټر په کوم اوبجیکټ سره کار کوي ا ډایرکټلی اکسیسیبل دی او چې کوم ته په ترو کې چې کې په اوبجیکټ کې ز پیرامیټر پاس کې اب ته کېچ کېږي نو اب دومره ویریبل ریفرنس ورکوي هغه بعد په باندې اپریشن کېږي نو دا موږ وکړو چې موږ سره یوزر ډیفاین فنکشن آوټسایډ دی کلاس څنګه موږ ډیفاین کوو او دویمه دا چې موږ په یوزر ډیفاین فنکشن کې یو اوبجیکټ څنګه لګو وندا پروګرامینګ ته په بل एग्जांपल سره کوم چې کوم غوړو چې کیلکولیشن موږ دلته وکړو لږه سم اپ دلته وکړو واپس یې ډیر تر اولګو دا نه مخکې په ریټرن کې تیر تاسو اوبجیکټ نه وکړل کنه انټیجر فلوټ وایډ بولین دا شي نه کتلی کوم یو کمپلیټ اوبجیکټ ریټرن کوو د فنکشن دا به څنګه کیږي ورته په نیکست एग्जांपल کې وخوم وندا سیم پروګرام کې خو بیا